لا بس سنگ وس کو مکھے بس یو میرا مانیو کا دار و خسر متڑا خزا ډیر بد اخکاری زچ در چم زم کر تر زو می ولار دے او مقام وقت میرا بانی کو یو دے ہی ہی کم کا وزکا اس سڑے خو بد کاری خو خزم ډیر بد اخکاری ها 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 ز ٹھیک شو دا صحیح دا یا دے خو وال نہ نہ تا تا نہ ہم تخ پسنگ او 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 سر جی سبا روکا سر رات لو سر بیا تا نہ پر سر واخلی چا کم مجرمانم را غستی دی ها او زانم اور تا تڑلو نو تا اف ای آر در اسکړې ده او کله اف ای آر دې په کټ کړې ده او کنه یاره سجی دما خبر خو نه کړی جی ا پر اوس نم چې کی می احساس هو پسې وکړه صحیح ده اف ای آر ملانه دې چا کړې او مجرمان پاولا کې پراته دي جی اف ای آر په به شک کټ کا خو ګوره یو خبره یاد ساته چې غلط د فې په و نه لګي خو شي ګرنه ټول عمر دې هم دغه مرزا ته وکړو خو زیل را نه لې او ما غا ګډ ور لیکل او ما غا دا صحیح لیکا دا ته پښتنه باندې نه کیږي سر جی بالکل بے غم ہے 419 420 بالکل برابر ہوں جی نہیں پڑی دم ہائے مالا کستا پھسے سے کنا نو بس مڑا خدای خبر بیا بس وی زدا دای تورا گورم کنا چې دای ما نه څنګه د جیل نه روزي ها چې دای دا جرمونه کوي ولې دای ته پته نه و چې زما نوم تیسمار خان دی ځان پوه کوي او کنه جی دا سخار نه پسند خو نه دی اخر تاسو پنجه کې گیر شوې دي زما په ټوپک کې گیر دی پنجره واخلا نه رښتیا پنجره واخله او که چکر اخلي خو زما ګیرې لاندې گیر دی دای ته پته لګي چې سچو تیسمار خان سره کا خیری زمونږه واسطه راغلی ده اوس به دې ته پته ولګي چې د سیر سو په خېږي سیب د خار یو معزز سړی تاسو سره ملاقات لر راغلی یم چې دنه د نرا نشي ګوره ځان پوه کوي خاصه که تاسو وکوي سچو بار په گښ وتلې ده گښتونو خو مونږ قسم نکو خو ورته وای چې په گښ وتلې ده نو سیب ما هو ته وی چې سچو سیب موجود دی غی دا غټ ته نه دی ماړه یم خاورې مشه ورته ورته وای سچو سیب بیمار دی وای په تبو پروت دی وای تبو رانی ولې ده ورته وای طبیعت خراب دی سبا راشه ټوپک را واخله سیب زما په خیال یو دوه کرېټونه هم ورسره دي اوس پوه شوم کنه دا به دوه نه بچو په خندا کې دې ټکی دې دا به درې کرېټو خو یو هم ته چپه کړې دی کنه اوس خو به ټوپک در پسې راخلم نو سیب اوس ورسره څه چل وکړم ډېر عزت دا سړی راته ښکاري بس مهرباني وکړه یار د مخې نه مې لرې شي پرېمه دی کار ته م پرېږدی یاره چې بیا څه دي د خیره زرا شهید مخه نم لري جی سو کې روره خبره کوا جی خجی خخا سلام او جی بالکل جی سلوټ کوم سر څنګه حالې جی دا بچو سال دی جی خجی خا نو تابعدار جی جی او جی نیولیم دی پرچه پی کٹ دی جی مکملی جی بالکل جی تفشیش هم شوی دی جی ها خا ولی نه جی ولی نه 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 جی تابعدار سست تاسو به د خولې نه خبره وتې نه یې مونږ پرې بیا عمل کړې مونږ ناست څه دپاره یو همدې عمل له خو ستاسو ناست یو جی جی ولی نه ویم جی جی نه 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 یار جیل نه به راله څنګه ځي مازغم خراب دي سر بيغم شي سر بيغم شي جي بالکل به بار ګرځي جي هیڅ مې نه دي کړی سچ کړی دي مون کړی دي زه خپل ملامت یا منم او منو ټول منو چې خسر کجی ښه بالکل جي بالکل مکړه تیګه اخرا ته سویل او ته وی بدکاری سی ما ته سویل وګه چې دا مون څه معنی مې ولې پرېګې دی مونږه دې شي غر کو دې شي تباو برباد کو
د ټوپک دسته ځان ونیسو سر په تلی کې کیدو چې یاره مونږ دا ملزمان دا جرمونه ختمو نو څوک دلته تنګ تلیفون راش ښه چورم به یې کړی وي دا بې ګناه دی نو مونږ څوک مونږ به ملزمان ونیسو په داسې حالت کې به مونږ کار وکړو کسان هم نیولی نه یي چې د افسرانو تلیفون د خانانو تلیفون د معتبرانو تلیفون د دولتوالو تلیفون پکې د بدمعشانو تلیفون او د عوامي نمایندګانو تلیفون دا کونسلر دی دا د علاقې مشر دی ماڼنو داسې انسانیت دی نو امداد ګله معتبرخانه مونږ د ټولو خلکو ته خواست کوو منت ورته کوم چې مونږ لږ د خپل کار ته پرېږدئ که زمون کار کې څه غلطي نو بیا راوباسئ ته ګوره چې جرمونه ختمیږي او که نه دا زما بالکل چیلنج دی خو صحیح معنو سره صحیح ده صحیح ده بس صحیح ده بس تاسو پرې داسې کار وکړئ چې چاپه پرې وروغورځوئ وینیسئ او مې پرېږدئ وعلیکم السلام په مخم خراب او پرېږې نه دی نه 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 صاحب نفرین تیاره ده او موبایل هم تیار دی صرف ستاسو انتظار دی ښه زنده باد منم په دې خبره قدا راته وغیا چې هغه ګلجي تاڼې نه ووتو که نه له تاڼه کې ګلجي ګلجي میرزا صاحب سره ناست دی چیسکي بیا چیسکي یاره میرزا ته هم په کار دی چې دې چوکې والا څه واچي پوهشي چې ځان هم ته خلاص شو خو نه رښتیا اخو ډېر د کار سړی دی که نه امدادیا ټول معلومات یې راته راکړو چې پلانې دا کې ډنګلې دا کې ډنګلې ګوره نن سبا خو هغه وخت پاتې نه شو که نه نو ټول معلومات یې راته راکړو اوس داسې کار دی چې بس سستي به نه کوو پوه شو که نه به کاهلي کوو زه چې ځو ټوپک را واخله بس راځه